بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنامود الله تعالی چې به حد مهربانا او غټ رحم کوون کې دی. يسألونك عن الأنفال هغوی تاسو صلی الله علیه وسلم نا د مال غنیمت په باره کې تپوس کوي. قل الأنفال لله والرسول تاسو صلی الله علیه وسلم وفرمایه چې مال غنیمت د الله تعالی او د رسول دی. فاتقوا الله واصلحوا ذات بينكم بس تاسو ټول د الله تعالی سره مینه کوي او پخپلو کې د تعلقاتو اصلاح کوي. واطيعوا الله ورسوله ان كنتم مؤمنين او د الله تعالی او د هغه رسول اطاعت کوي که تاسو ایمان لرئ. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون ایماندار خو هغوی دی چې د الله تعالی ذکر کولی کیږي نو دا هغوی زړونه ادرزیږي او چې د الله تعالی آیاتونه دا هغوی په مخ کې لوستل کیږي او هغه دا هغوی ایمان زیات کړي او هغوی په خپل رب بروسه وکړي. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون هغوی منځ کوي او څه چې ما هغوی له ورکړي دي د هغې نه خرچ کوي. اولئك هم المؤمنون حقا دا خلق حقیقی مؤمنان دي. لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم دا هغوی د پاره دا هغوی د رب سره درجه او مغفرت دی او دا هغوی د پاره باعزت روزی. كما اخرجك ربك من بيتك بالحق وان فريقا من المؤمنين لكارهون څنګه چې ستاسو رب تاسو د حق سره د خپل کور نه وستلی او په مسلمانانو کې د یوې ډلې دا نه وخوښ. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون هغوی د دې حق په مقابلې کې تاسو سره په جګړه وو باوجود د دې چې هغه ښکاره شوی وو یعنی هغوی د مرګ په لاره شړلې کېدل د سترګو په کتو. وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ او چې الله تعالی تاسو سره لوس کولو چې په دوو ډلو کې با یو تاسو ته بیا منشي او تاسو غختل چې په کمه کې غنه نوي هغه تاسو ته بیا منشي. ويريد الله ان يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين او الله تعالی غختل چې هغه د حق حق کېدل ثابت کړي د خپلو کلماتو سره او د کافرانو زیلې غوسې کړي. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون چه حق حق پاتشي او باطل باطل پاتشي خوا د مجرمانو کو هغه هر سمر نو خوخ. اذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم اني ممدكم بألف
من الملائكة مردفين چې تاسو خپل رب ته فریاد کولو نو هغه ستاسو فریاد واوري دو چې زه ستاسو د مدد لپاره یو زر فرښتے په یو بل پسې ورپسې درلېږم وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم دا الله تعالى نصرف دے دا پارا اکرل چه استاسو دا پارا خوشخبری شی او استاسو زلنا دا دے سر مطمئن شی ومن نصر إلا من عند الله او مدد خوهم دا الله تعالى دا خوان رازی ان الله عزيز حكيم يقينا الله تعالى زبردست دي حكمت لرون كه دي اذ يغشيكم النعاس امنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام چې الله تعالی پتا سو خوب راوستو د خپل اړخه ستاسو د تسکین د پاره او د اسمان نه پتا سو وبورا ورولې چې د دې په ذریعه تاسو پاک کړي او تاسو نه د شیطان څخاوالې لري کړي او تاسو زړونه مضبوط کړي او د دینه قدمونه سخت کړي اذ یوحی ربک الى الملائکه انی معکم فثبتوا الذین آمنوا چې ستاسو رب فرښتو له حکم ور اولېږو چې زه تاسو سره یم تاسو ایمانداره پاخه ساتئ سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان زبد کافرانو په زړونو کې ویره واچوم بس تاسو د دوی په مرۍ ووهئ او د دوی لا په یو یو ځای گزار ورکړئ ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله دا په دې سبب چې هغوی د الله تعالی او د هغه د رسول مخالفت کړی دی ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب او کم خلق چې د الله تعالی او د هغه د رسول مخالفت کوي نو الله تعالی په سزا ورکولو کې سخت دی ذالکم فذوقوه وان للكافرین عذاب النار دا خو اوس اوسکی او پوه شئ چې د کافرانو د پاره د اور عذاب دی يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار اي ایماندارو چې ستاسو مقابله د منکرین سره په میدان جنگ کې وي نو دوی نه به تختی نه ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم او څوک چې په داسې موقع وتښتېدو سیوا د دې چې جنګي چلول په تور وي یا د بل فوج سره د یو ځای کېدو دپاره نو هغه به د الله تعالی په غضب کې راشي او د هغه ځای جهنم دی وبئس المصیر
او هغه هم ډیر بزه دي. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم. بس هغوی تاسو قتل نکړل بلکې الله تعالی قتل کړل. وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى. او چې تاسو په هغوی خاوري وغورځولې نو تاسو نه بلکه الله تعالی وغورځولې. وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا. دې دپاره چې الله تعالی د خپل اړخ نه په ایماندارو ښه احسان وکړي. ان الله سميع عليم. بشکا الله تعالی اوریدونکو او پوهیدونکو دی. ذالکم وان الله موهن کید الکافرین. دا خو اوشول او بشکا الله تعالی به د منکرانو ټول چلونه بیکار کړی. ان تستفتحوا فقد جاءکم الفتح. که تاسو فیصله غوښته نو فیصله تاسو په مخ کې راغله. وان تنتهوا فهو خير لكم. او که تاسو بیرته شئ نو دا ستاسو په حق کې بهتره دي. وان تعودوا نعود. او که تاسو بیا هم هغه شان کوئ نو موږ به هم هغه شان کوو. ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وان الله مع المؤمنين. او ستاسو دلبا ستاسو په هیڅ کار را نشي خوا هغه کو هر څومره زیاته وي بشکا الله تعالی د ایماندارو سره دی. یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وانتم تسمعون. اے ایماندارو د الله تعالی او د هغه رسول صلی الله علیه وسلم اطاعت کوی او د هغه نه مخونه مگر زوی حالانکه تاسو هورئ. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. او د هغه خلکو پشانت مشی چاچی اوی چې مونږ واورېدل حالانکه هغوی ناوري. ان شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. یقینا د الله تعالی په نظر کې بدترین زناور هغه چاړاګان او کاڼو خلق دی څوک چې د عقل نه کار ناخلی. ولو علم الله فيهم خيرا لاسمعهم. او کچری دا غوینا د سخه کار علم الله تعالی ته وی نو هغه به ضرور هغوی لا د هوره دو توفیق ور کړی وو. ولو اسمعهم لتولوا وهم معرضون. او کچری تاسو هغه هغوی ته واوروي نو هغوی به ضرور مخونه وګرځوي د نه پیژنګلو سره. یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله وللرسول اذا دعاكم لما يحييكم. اے ایماندارو د الله تعالی او د رسول صلی الله علیه وسلم په आवाज باندې لبیک وایي چې رسول صلی الله علیه وسلم تاسو د هاغه سیس اړخ ته راغواړي چې تاسو لا د ژوند درکون کې دی. وعلموا ان الله يحول بين المرء وقلبه وانه الیه تحشرون. او پوه شئ چې الله تعالی د انسان او داغه د زړه تر منځه راشي او بشکا هم داغه اړخ ته ستاسو یو ځای کېدل دي. واتقوا فتنه لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. او ویریگی ده هاغی فتنینا کمچی با
خاصم په هغه خلکو باندې ناراضي کم چې په تاسو کې ظلم کوون کې وو. وعلموا ان الله شديد العقاب او په شای چې الله تعالی سخت عذاب ورکون کې دے. واذكروا اذ انتم قليل مستضعفون في الارض تخافون ان يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. او یاد کئ چې تاسو لږ شانت وای او پزما کبا کمزوری گنل کے درے ویرے دے با چی خلق ناسا پتاسو ختم نکی بیا اللہ تعالی تاسو لا تو سے دو زیدر کو او دخپل مدد نئی ستاسو مرگتیا اکڑا او تاسو لئی پاک روزی درکڑا چی تاسو شکر گزار شئی. یا ایوہ الذین آمنوا لا تخونوا اللہ والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. اے ایماندارو خیانت مکوئے دا اللہ تعالی او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم او خیانت مکوئے پخپلو امانتون کی حالانکہ تاسو پوہے گئے. وعلموا انما اموالكم واولادكم فتنه او پوه شئ چې ستاسو مال او ستاسو اولاد یو ازمیخ دی. وان الله عنده اجر عظیم او بشک هم د الله تعالی سره غټ اجر دی. يا ايها الذين امنوا ان تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم. اے ایماندارو کو تاسو د الله تعالی سره مینه وکړه نو هغه با تاسو د پاره فرق کون کې سیز در ورسی او تاسو نو با ستاسو گناهونه لری کړی. والله ذو الفضل العظیم او الله تعالی غټ فضل کون کې دے. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ او چی کافران ستاسو پا نسبت تدبیرونا سوچ کوو چی تاسو قید کلی یا قتل مکلی یا دوطن نمو اکاگی. وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ هغوی دا خپل چل جوڑوو او الله تعالی خپل تدبیرونه جوړول. والله خیر الماکرین او الله تعالی بهترین تدبیر لرونکی دی. واذا تتلى عليهم آیاتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا ساطير الأولين او چې د دوی په مخ کې زما آیاتونه لوستل کیږي نو وایي چې مونږ واورېدو که مونږ غواړو نو مونږ هم داسې کلام پیش کړو دا خو بس د ړومبو قصې دي. وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِن كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوْ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ او چې هغوی اوی چې اے الله تعالی که هم دا حق دے ستا سرا نو پا مونگ باندی دا اسمان ندگٹو باران راو وراوا یا سو بل دردناک عذاب پا مونگ باندی راولا.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم او اللہ تعالی داسی کہ ان کے نہ دے چی حویلا عذاب ور کی پدے حال کی چی تاسو صلی اللہ علیہ وسلم پدوی کی موجود وئے وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون او اللہ تعالی پدوی باندی عذاب را وستن کے نہ دے چی حوی توبگار وی وما لهم الا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياء او اللہ تعالی بدویلا ولی عذاب نور کوی حالانکہ ہوئی دا مسجد حرام نا منکول کوی چاہوئی دا غیم رست کون کی ندی ان اولیاؤہ الا المتقون ولكن اكثرهم لا يعلمون داغه مرست کون کی خو صرف د الله تعالی سره مینه لرون کی دیشی ولی پدوی کی اکثر پدے نه پوهیږي وما كان صلاتهم عند البيت الا مكاء وتصديه او د بیت الله سره داوی منز شپلېغه غول او لاسونه پلقول نسیوا نور هیڅ نه وو فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون بس اوسکه عذاب د خپل کفر ان الذين كفروا ينفقون اموالهم ليصدوا عن سبيل الله کمو خلکو چې انکار وکړو هغوی خپل مال دې د پاره خرج کوي چې خلک د الله تعالی د لارې نه منع کړي فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون هغوی دا خرج کوي بیا با دا د هغوی د پاره ارمان جوړیږي بیا به هغوی مغلوب کولی کیږي والذین کفروا الی جهنم یحشرون او چا چې انکار وکړو هغوی به د جهنم په لور یوځی کولی کیږي لیمیز الله الخبیث من الطیب زکه چې الله تعالی خ خلق د خبیثانو نه جدا کړي ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم او خبیثان د یو بل د پاسه کې خو دي شي بیا به دا دلی په جهنم کې غورځولی شي اولئك هم الخاسرون هم دغه خلق پتاوان کی راتلون کی دی قل للذین کفروا ان ینتهوا یغفر لهم ما قد سلف تاسو صلی اللہ علیہ وسلم افرمائے انکار کا ان کتا چه غوی دی اس هم صحیح شی سچی شوی دی هغه با غوی تا معاف کری شی وَإِن يَعُودُوا فَقَدْ مَضَتْ سُنَّةُ الْأَوَّلِينَ او کو هغوی بیا هم کول نو زما معاملا دړمبو سره تیر شوی دا وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله او داغوی سرا جهاد کوی تر هغه چې فتنه پاتې نشي او دین ټول د الله تعالی لرشي فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير بیا کو هغه منشي نو الله تعالی کتون کې دے داغوی عملونو تا وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم او کو هغوی انکار وکړو نو پوه شئ چې الله تعالی ستاسو مولا دی
نعم المولى ونعم النصير او هم سمرخ مولا دے او هم سمرخ مددگار دے. وَاعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان. او پوه شئی چې سمال غنیمت حاصل شي داغه پنځمه حصہ الله تعالی او رسول صلی الله علیه وسلم د پاره او د خپلوانو او یتیمانانو او مسکینانو او د مسافر د پاره دا که تاسو ایمان لرئ په الله تعالی او په هغه سیز سچې مارا کوس کړه دی په خپل بندا حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باندې د فیصله پورز په کوم ورځ چې دوانه جماعتونه یو بل ته مخامخ وي. والله علی کل شیء قدیر او الله تعالی په هر سیس قادر دی. اذ انتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم او چې تاسو کلی ته نږدې غاړي باندې وای او هغوی په لرې غاړي باندې او قافله ستاسو نه په ښکته اړخوا. ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا او كتاسو او هغوی وقت مقرر کړی وې نو ضرور با د دې تقرر په باره کې په تاسو کې اختلاف راغلی وو ولی سچ اوشو داغه د پاره اوشو چې الله تعالی فیصلو کې د هغه کار کم چې بکې دو. ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة زكا چه چالا حلاك كي دل دي هغا دا روخان دلیل سر حلاك شي او چاتا چه جوند حاصل ولوی هغا دا روخان دلیل سر جوند دي پاتي شي. وإن الله لسميع عليم یقینا الله تعالی هورې دن کې او پوهې دن کې دی. اذ یریکهم الله فی منامک قلیلا کله چې اے محبوبا صلی الله علیه وسلم خودل دی تاسو ته الله تعالی په خوب کې هغه لکشان. ولو اراکهم کثیرا لفشلتم ولتنازعتم فی الامر ولكن الله سلم کو هغه الله تعالی زیات خودلی وی نو تاسو خلکو با همت بیللی وو او پخپلو کی با په جګړه شوی وی په دې معاملې کې خو الله تعالی تاسو بچ کړی. انه علیم بذات الصدور بشکا هغه د زړونو په حال هم په هیدون کې دی. و اذ یریکموهم اذ التقیتم فی اعینکم قلیلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا او چې الله تعالی هاغه لخکر ستاسو په نظر کې کم کړل تاسو ته اوخودل او تاسو داغو په نظر کې کم اوخودلې چې الله تعالی د دې امر فیصله وکړي چې کېدل تېشوي وو. وإلى الله ترجع الأمور او ټول معاملات
هم د الله تعالی اړخ ته ګرځېدون کې دي. یا ایها الذین آمنوا اذا لقیتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. اے ایمان لرونکو چې کله هم ستاسو د یوې ډلې سره مقابله وي نو تاسو ثابت قدم اوسئ او الله تعالی ډیر یادوئ چې تاسو کامیاب شئ. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا. او ده الله تعالى او ده غد رسول صلى الله عليه وسلم اطاعت كوي او پخپلو کی جگڑ مکوي گنینو پتاسو کی با کمزوری راشی او تاسو با جدا شي او صبر کوي. ان الله مع الصابرين. بشکا الله تعالى ده صبر كون كسر ده. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله. او ده هاغي خلقنا ما جوڑه گئي کم چې د خپل کورونو نه په تکبر او خلکو ته خودلو سره راوتل او کم چې د الله تعالی د لارې نه حسارول کوي. والله بما يعملون محيط. حالکه هغوی چې څه کوي الله تعالی هغوی په ګیرې کې اغیستي دي. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. او کله چې شیطان هغوی ته د هغوی اعمال ښایسته کولو سره وښودل او وی وې چې په خلکو کې نن څوک په تاسو برې نشي کولی او زه تاسو سره یم ولې چې دواړه ډلې یو بل ته مخامخ شوې. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله. نو هغه په بیر تخپو او تختیدو او وی چې زه ستاسو نه آزاد یم بشکا زه هغه سو وینم چې تاسو یې نشئ لیدلې زه د الله تعالی نه ویریږم. والله شدید العقاب. او الله تعالی سخت سزا ورکوونکی دی. اذ یقول المنافقون والذین فی قلوبهم مرض غر هؤلاء دینهم. چی کل منافقو او دا چا پا زلون کی چی کوگواله وو اوی وی چی دا خلق دا دوی دین پا دوکی کی واچول. ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. او سوک چی پا اللہ تعالی بروسه کوي نو اللہ تعالی ډیر زبردستا او حکمت لرون کې دی. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. او کو تاسو کتلې وې چې فرښتو د هغې منکرانو ساګانې قبض کولې هغوی له به یې په مخونو سپېړې ورکولو سره او د هغوی په ملاګانو. وذوقوا عذاب الحریق. او دا به یې وې چې اوس د سوځېدو عذاب وسکئ. ذلک بما قدمت ایدیکم وان الله ليس بظلام للعبيد. دا بدله ده د هغې څه چې تاسو په خپلو لاسونو ړومبي رالیږلي دي او الله تعالی هرګیزه په بندګانو ظلم کوونکی نه دی. كدأب آل فرعون والذين من
قبلهم د فرعونانو پشان څوک چې دا غوینه لومبي وو كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم چې هغه د الله تعالی د نخو انکار کړي وو بس الله تعالی هغه دا غوی په ګناهونو کې راونی ول ان الله قوي شديد العقاب بشکا الله تعالی قوت لرون کې او سخت عذاب ورکون کې دے ذلك بان الله لم يكن مغيرا نعمه انعمها على قوم حتى يغيروا ما بانفسهم دا پدی وجہ اوشول چې الله تعالی هاغه انعام چې پچا قوم باندې کوي تر هاغه وخت پوري نه بدلوي تر سوچ هغوی په خپل نوی بدل کړي کم چې دا هغوی په نفسونو کې وي وان الله سميع عليم او بشکا الله تعالی حوریدن کے او پوہیدن کے دے کدأب آل فرعون والذین من قبلهم دا فرعونیانو پشان چی داغوی نڑن بیو کذبوا بآیات ربهم فأهلکناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون چهغوی د خپل رب نخي دروغ جنې کړي وي بیا ما د هغوی د ګناهونو په وجا هغوی هلاک کړل او ما فرعونیان غرق کړل وكل كانوا ظالمين او دا ټول خلق ظالمان وو ان شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون بشکا پټول مخلوق کی بدترین الله تعالی لرا نزدې هغه خلق دی چا چې انکار وکړو او هغوی ایمان را نوړو الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مره وهم لا يتقون د چانه چې تاسو صلی الله علیه وسلم لوز اغسته وو بیا هغوی خپل لوز هر ځل مات کړي او هغوی نو یریږي فَإِمَّا تَثْقَفَنَّهُمْ فِي الْحَرْبِ فَشَرِّدْ بِهِمْ مَنْ خَلْفَهُمْ لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ بس که تاسو چری هغوی پا جنگ کی بیا مومائے نو هغوی لا داسی سزا ورکے چی سوک هغوی ورپسی دی چی وینی او اتختی چی هغوی عبرت واخلی وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِنْ قَوْمٍ خِيَانَةً فَانْبِذْ إِلَيْهِمْ عَلَى سَوَاءٍ او کتاسو صلی اللہ علیہ وسلم تا دا چا قومنا دا لوز ما تولو ویروی نو داغوی لوز داغوی طرف تا اغر زوائے دا سی چی تاسو او حقوی برابر شئے ان الله لا يحب الخائنين بشكا الله تعالى خيانت كون كي نخو خوي ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا او انکار كون كي ددا نغني چا غوي بمخ كشي انهم لا يعجزون هغوی الله تعالی هرگز نشی تنگوله واعدوا لهم ما استطعتم من قوه ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم او ده غوی د پاره سمره چې تاسو نه کیدیشي تیار ساتي قوت او ساتون کی حسنا چی پا دی تاسو دا اللہ تعالی او خپل دشمنان ہویا روئے وآخرین من دونهم لا تعلمونهم اللہ یعلمهم
او دین علاوه نور لهم سوک چی تاسو نه پیجنی الله تعالی هغوی پیجنی. و ما تنفقو من شیئن فی سبیل الله یوفی الیکم و انتم لا تظلمون. او سچی تاسو دا الله تعالی پلار کی خرچ کړی هغه به تاسو لا پورا کولی کیږي او تاسو سره به هیڅ ظلم نه کولی کیږي. و ان جنحوا للسلم فاجنح لها وتوکل على الله. او کو هغوی د صلح طرف ته راضی شي نو تاسو به هم ورته راضی شئ او په الله تعالی بروسه لرئ. انه هو السميع العليم. بشکا هغه اوریدونکي او پوهیدونکي دي. و ان يريدوا ان يخدعوك فان حسبك الله. او کچری هغه تاسو له دوکه در کول غواړي نو الله تعالی تاسو له کافی دي. هو الذي ايدك بنصره وبالمؤمنين. هم هغه دي چا چې خپل نصرت او د مؤمنین په ذریعہ تاسو له طاقت درکو. والف بین قلوبهم. او دا غوی په زړونو کې اتفاق پیدا کړو. لو انفقت ما فی الارض جميعا ما الفت بین قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. او که تاسو په ځمکه چې څه دي خرچ کړې مو وې نو بیا هم د هغوی په زړونو کې اتفاق مو نشو پیدا کولی ولی الله تعالی په دوی کې اتفاق پیدا کړو. انه عزیز حکیم. بشکا هغه زورور دی حکمت لرونکی دی. یا ایها النبی حسبک الله ومن اتبعک من المؤمنین. اے نبی صلی الله علیه وسلم تاسو دپاره هم الله تعالی کافی دی او هغه مؤمنان چا چې تاسو مرسته کړی دا. یا ایها النبی حرض المؤمنین علی القتال. اے نبی صلی الله علیه وسلم مؤمنین جهاد ته تیار کړئ. ان یکم منکم 20 صابرون یغلبوا 200. کو پتا سو کی شل کسان ثابت قدم وو نو په 200 باندې با غالب راشی. و ان یکم منکم 100 یغلبوا 1000 من الذین کفروا بأنهم قوم لا يفقهون. او کو پتاسو کی سلوی نو پزرو منکرانو با غالب شی دید پارا چه هغوی پوها نلری. الان خفف الله عنكم وعلم ان فيكم ضعفا. اوس اللہ تعالی پتاسو بوج سپک کرو او پوها شو چه پتاسو کی سکم زوری دا. فَإِن يَكُمْ مِنْكُمْ 100 صَابِرَةٌ يَغْلِبُوا 200. بس نو چی پتاسو کی سل ثابت قدم وو نو پا 200 با غالب شی. وَإِن يَكُمْ مِنْكُمْ 1000 يَغْلِبُوا 2000 بِإِذْنِ اللَّهِ. او کو زروی نو دا اللہ تعالی پا حکم با پا 2000 غالب شی. والله مع الصابرين. او الله تعالى د صبر کوونکو سره دی. ما كان لنبي ان يكون له اسرى حتى يثخن في الارض. د یو نبی د پاره دا لایق ندی چې دا غسر قیدیان وی تر سوچي هغه پزما کا خوینه نوی تویا کړی.
تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة تاسو د دنیا اسباب غواړی او الله تعالی آخرت غواړي والله عزيز حكيم او الله تعالی زبردست دی حکمت لرونکی دی لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم او کچری د الله تعالی سره یو لیکلې ډومبینا موجود نه وي نو کومه طریقه چې تاسو اختیار کړی دا د دې په وجبا تاسو ته سخت عذاب در رسیدلی وو فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا بس کم مال چې تاسو اغیسته دی هغه خورئ ستاسو دپاره حلال او پاک دی واتقوا الله ان الله غفور رحيم او پرهیزګاری اختیار کړئ بشکا الله تعالی بخون کے مہربان دے یا ایها النبی قل لمن فی ایدیکم من الاسرى ان يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ستاسو پا قبضہ کی چی کم قیدیان دی حقوی تا او فرمائے کہ اللہ تعالی ستاسو پا ظلم کی سخوال بیامو می نو سچی تاسو نا اغستے شوی دی داغین بہتر با آغا تاسو لدر کی او تاسو با او بخی واللہ غفور الرحیم او اللہ تعالی بخون کے مہربان دے وَإِن يُرِيدُوا خِيَانَتَكَ فَقَدْ خَانُوا اللَّهَ مِن قَبْلُ فَأَمْكَنَ مِنْهُمْ او کتوی تاسو صلی اللہ علیہ وسلم سرا بدلوزی کوی نو دا دین رنبے حقوی دا اللہ تعالی سرا بدلوزی کڑی وا نو اللہ تعالی تاسول پدی قابو درکو والله علیم حکیم او اللہ تعالی علم لرن کے حکمت لرن کے دے ان الذین آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض بے شکا کم خلقو چی ایمان راوڑو ہجرتی اکڑو او دا اللہ تعالی پلا رکی دا خپل مال او زان سرا جہاد اکڑو او هاغ خلق چاچی پناہ ورکڑا او مدتی اکڑو آغا خلق دیو بل دوستان دی والذین آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولایتهم من شیء حتى يهاجروا او کم خلقو چی ایمان راوڑو خو ہجرت اونکو نو حغوی سرا ستاسو دا دوستای حس تعلق نشتے تر سوچی حغوی ہجرت اونکلی وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق او هغوی چې ستاسو نه د دین په معاملې کې مدد وغواړي نو په تاسو واجب دي چې د هغوی مدد وکړئ خدا چی مدد دچا داسی قوم خلاف وی دچا سر چستاسو معاہدہ وی والله بما تعملون بصیر او سچ تاسو کوئے
الله تعالی هغه ته ګوري. والذین کفروا بعضهم اولیاء بعض او کم خلق چې منکر دي هغه د یو بل دوستان دي. الا تفعلوه تكن فتنه فی الارض وفساد کبیر که تاسو داسې نه کوئ نو په ځمکه به فتنه خوره شي او غټ فساد به وشي. والذین آمنوا وهاجروا وجاهدوا فی سبیل الله والذین آووا ونصروا اولئك هم المؤمنون حقا او کم خلکو چې ایمان راوړو او هغوی هجرت وکړو او د الله تعالی په لاره کې جهاد وکړو او چا چې پناه ورکړه او مدد یې وکړو هم دغه خلک رښتونی مؤمنین دي. لهم مغفرة ورزق کریم د دوی د پاره بخنه ده او بهتر رزق ده. والذین آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم او کم خلکو چې رستو ایمان راوړو او هجرت وکړو او ستاسو سره په یو ځای جهاد وکړو هغوی هم تاسو نه دي. واولو الارحام بعضهم اولى ببعض في كتاب الله او د وینې خپلوان د یو بل زیات حقدار دي د الله تعالی په کتاب کې. ان الله بكل شيء عليم بشکا الله تعالی په هر سیس پوهیدونکو دی.